दियारा तुम ब्या बीबी सालम सही था निगली दियारा तुम उपति मिखानी दा जाना न कडावरी जमुंड कली कला खुद यकीन सता बेमी اگے تازہ تازہ اگے د چرګو خکلی خکلی اگے گول گول اگے مزیدار مزیدار اگے حالا کا یار سری سوغو بل درا غستره مړه یره منجن ما ما اگے دی لگی یره چکینم لگی او چ پاسم بیا نه لگی امیرو کا کزن اور ہمارا یار تلے عمر اٹھے لمڑا دمرا ہر سے میں کھڑا دو نہ خاگا خاگا ہر سے میں کھڑو پاخر کی دو نہ سپین سے شیر اوڑو او چا میں کھڑو ٹول کھنی رہا دا مرے خراب کو مڑا نک طبیعت شی پیپر کھڑا دے موری نن چې جینې کورواله زمالی دوله راغلی نو سی وې اغه وې چې زمونږ دالک نه د خوخ نو تا ورته سو وې ما ورته وې زمونږ هم نه د خوخ سو کو د کور نه وباسو بجانی بیا ولا خپای مړه وسه پوری چې کوم ما وظیفه کوله وعده د پاره کنه نو هغه نن ما ته پته ولګې چې اخو وظیفه نه واخ سعودي عرب ترانه نور کارون دا اللہ پلاس کی دی خو یارا چر تلا دے دا خز غم وکا یارا مالا دیر شای خودی خویستا پسی مرشون پای من جا بای می پسی شوان اختر پا ها غچا اختر وی چی مت آیانو سر خواخی کر زینا امیرو کا چوری کرنے کا سٹائل اور ہمارا السلام علیکم زما گرانو او زما فگو او خستا مړی چوم شا خوگو خستا پس شو خوگو خستا دی ګور اوی چوم د ټروتای لورو چې کله دې خبرو لرازی نو د بوسو د اسخه تلا میسج قربانی کی گیو کنا بولے نشتہ یا اللہ ماتا خخایستا تکس پینا غټو خپو والا خس ماټا زبردست غوارا کی چې غټ اختر کی قربانی کب ابے زما خوګي ابے کما کمرہ کی چرته ابے ابے را بار شکنه ابے کاری جی مادیز دوائی جوڑا کڑی چسو کی وست کی اگر اشیا وائی را کدو دا خوب دی مڑا بینا تو رشیا دیوی کنا امیرو کا ایدی دینے کا سٹائل اور ہمارا نوکرا یو گلاس بخور اوڑا خان خان در میں اوڑے خان یو جوڑا جامع خورا لوالا کنا مڑا صبر کا صبر تو صبر میں وہ گئی وا بدن دلا خا نوکرا یو کپچے خورا بانوس کا خان در میں اوڑے خان
کپڑے میں ڈیر زیادہ خراب ہوئی جوڑا جا میں خورا لوالا کنا مڑا صبر ہو کا صبر خشے دے صبر میں وہ گئی خا یلا کنا کرا ستا خختا کون شلے دلے دے یار او دا سی دی خان درا صبر اگ میوا دا کنا امیرو کے اسکول کا ٹیچر اور ہمارا